حقیقت سده دا تاسو د غم دا خبر ټولو کترې چې کوهستان کې د یو کور نه پنځه رونه په دغه ګټه ولاړ څلور پنځه ګنټې او چپې رالی او جناب ټول ځان سره چوت کړه. معاشره له ډېر لوی غم یو درد واس کو خاص کر هغه علاقې او کور والا الله دې داسې غم نه ټولو ساتي. حقیقت سده حقیقت آیا دوی لرګي نیول کو نه دا راغلی په دې طوفان کې په دغه ګټه ولاړ لی دوی لرګي نیول کو صحیح حساب کتاب دی. مین خبره سدا نو حقیقت نم خبروم خا د هغه زی خاص خلکو خاص ځان تسوي هغه کسانو ما سره رابطه وکړي ټولې خبرې تر راته وکړي نو فیصله زه په تاسو پرېږدم. ښه څوک وایي جناب دوی چپې ته ولاړو دغه ګټې ته خېتري چې چپه به راشي او سبو کی په چپې سر بغټ غټ لرګی راولې مونږ به والو وضو بېستا نو ټول نه مخکې جناب دا خبره غلطه ده. سیدا دادی ډرې وران تاسو دې سیټ ته دا ګاډی نه دا ګاډی ولاړ دی کالم کړی دا ګاډی غالبا ډاټسن ای ډاټسن یو دا سور دی بل څه زیړ شان دی ډاټسن دی دوی چې کله راغلی دی دا روډ دی دغه ته روډ شان دی داسې دوی چې داخل شوی دی داسې نو جناب چا ته څه پته و چې دا به یک دم بدا سیستم دومره سی واقعي او عام بارونه کیږي چا ته پته سي چې دا دومره سی لا براشي نو ګاډی دغه ځکه دوی داسې گیر شوی دا ګاډی گیر شوی دا ګاډی ولاړ هم دی نو دوی راځي د ګټه ته بره خېجو چاته आवाजونه کوي سوچته او کونیشته چې راځي د مو سره منډه ترړ وای ګاډي کولاړ دي اویر د چا د خپل مال نظر کیږي تاسو راته وای یاره د ګټه وټه چې اسباب او ته د پته چې به دمانه غر کیږي نو زه به غټ غټ زیو ته خېجم نه نو دوی رااله په دې ګټه باندې ودرې دل او داسې आवाजونه کول چې به راشي سوکی منډه ترړ او خو خو دې خو کنه نو دا ټولې خبرې ترې پیل شي ویډیو قسم نه سیدا او دا په دې کې زیاتې دې دا غلطه دوی گیر کړی دی بیا دا پړی مړی تلی راغلی دی په دغه ځای باندې دا سې دوی بس بیا ځان تړلې دي خو بهر کې دوی بیا هم میزه دا وبا کمیشن په دغه حالات کې چل شوې دي دغه حالات کې دا چپې راغلی دي او دوی ستزان سره وڑی هغه یو کس خو بګی ځان تړلې و داسې ځان تړلې دي نور خو چپ ویړه دا یو کس پکې وډړې ټیم پورې دغه ته وو خو هغه چې راوړې دون بس دغه ډېر خطرناک ګټې دی او ډېر تیزی دغه ځای کې نو هغه ګاډي هر څه ولا سکړه لاړه ختم کړه. تاسو ته اوس یو خبر کوم ځه مثال کې تور پر ځه دا کسان راغلي دي مثال کې تور پر دا ډېر خلک دا خبره کوي کنه دوی لرګینی ول ځه لرګینی ول په دغه ځای کې گیر شو ځه چې په دغه ځای کې گیر شو کنه د حکومت مثال د مور دی د مور خیال نکړي کنه د ملک مثال د مور دی بیا به د حکومت چې کوم خلک کوي نو جناب هر کله چې ماشوم ورانیم کوي کنه د مور څه کوي کوم نقصان نه د مور د غزین نه روباسي زګه د دوی زمواري ده په دې دوی د پیسې ملاوي د ملک په بچاو د ملک په چا باندې آباد دي په موتا باندې آباد دي کنه دا کم چې غټ خلک ته دي د غزمو ستا په سر باندې سور کوي پیسې ملاوي د غزې کوم تنظیمي زدا غینې ګیل کومه زګه چې ګیر چا پیر سومره کسان دي اړ په خپل مسلو کې ډوبو د هر علاقې چې کوم سومره مسلې دي کسان دي غټول په غزې کې یو قسم له مصروبو خدا سلور ګنټې 15 ګنټې سلور 15 ګنټې مل ولاړو ځا تا سوچ سو کیزا سلور 15 ګنټې ولاړ ځا اوس مونږ وی لکه حادثه وراله نه د بچ کې دوه بګه چانس ماس نه وزا الګه ګنټه او دوه ګنټې وی سوګرا رسیدین شو وغیرہ نو دا خو ير دا سلور ګنټې ته وګوره سلور ګنټې خو زم ظالمت چړې دیز نه یو قسم لا امریکای ته هم تلې شپه 30 سیزونو کې نو تاسو خو پويږي کنه نو جناب نو اس نشو ویل الله دې مونږ معاف کړي اس نشو ویل الله دې مونږ معاف کړي بس او زه خو نور سنشم ویلې وړې افسوس مقام نه چې په دغه ځای باندې سلور کسان ولاړ او دا چې وی او دا سه ولاړ ابل کو تاسو وای چې لرګي دوی رانی سي کنه نو هغه دا پټونه چولې دی او دا دغه مغه وای سوب چې لرګي رانی سي هغه ځان خبر برابر کړی دا سي خیر برابر کړی مکمل دا پټونه موټو دا بازي به زونه استیستی ځکه پتنه لګي دا خو بیا یو قسم لاندې شي بیا درنه یې سره نو دا به کوټونه کې دی او چا بلوزونه چولې چا کوټونه چولې بوټان دی دا خو هر ماځ د لرګو نخ کړی دی لرګي نیول یار خو دا حادثه شوی دا او بس الله ته مقرر وا او جناب زما استاد هم غره شوی دا زما استاد هم غره بے پرواہی شوی دا زما چې کوم هغه خلک ته چې ور سره زور دی او یو قسم دای ډیوټي دا دای ډیوټي دی دا هغوی هغه کسان یادوما چې دا غوی دا ډیوټي دا نو جناب د غزې چې کوم انتظامیه دا غوی نه زده ګیله کوم جی سستی نه شوی دا
ځکه چې دا سلور پنځه غنټې دا ولاړو او ویډیوګان مې دنیا شیر شوې دي کنه اور چا ته رنگونه هم شوې دي کوچرې انتظامی ترنګونه نه دي شوې زدا خبره کوم خام کو انتظامی ترنګونه شوې نه دي انتظامی خبره شوې نه دي او دا خبره شوې نو بیا هم څه خبره ده هغه وې جناب انتظامی هر یو سیس تسل شوې اطلاعګان شوې دي دا غي باوجود څوک راغلي نه دي نو مړ نه زو تاسو د چانو کم تاسو راته وایزا تاسو د چانو کم بس اے غریبو اللہ مل شبس دا خبر ابو گئے بس کل جس دا اٹھون دا ٹیم شی کنا نو ٹول نمخ کی دا غریب نہیں دا غریب ماشاءاللہ تا اس تا پتہ دا کنا دا سمل ہولی دا غستی خیر لکڑے بس نشوئے لے مڑا